جمعې په لمانځه کې انتهایی موږ غفلت کوو. د جمعې د لمانځه په حواله انتهایی موږ د غفلت پر لین روان یو. د الله رسول فرمایي که چا د شغل، د کاروبار، د تجارت، د دفتر، د پکنیک په حواله جمعه پرېښوله، لاپروايي یې وکړله، الله فرمایي زه له تا بې پروا یم، ته خپل کار کوه، زه به خپل کار کوم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي که چا 3 جمعې بغیر د عذره پرېښولې، هېڅ عذر یې نه درلودی، د جمعې لمونځ ځینې پاته سلو، یا به پکنیک لره تلی، یا تجارت ولو، یا کاروبار ولو، یا دفتر ولو، د الله رسول فرمایي الله به په هغه کتاب کې منافق ولیکي چې نه به بیا دا منافقت میټاویږي، نه به بیا دغه منافقت چې دی هغه الله پاک بدلوي. ای خلکو، د الله رسول فرمایي مه کوئ، داسې مه کوئ کوم سړی چې بغیر د عذره د جمعې لمونځ 3 واره پرېږدي، 3 جمعې پرېږدي، د الله رسول فرمایي دا منافق دی. ورسه یې وګورئ، زموږ په سارا کې لویه مسله دا روانه ده چې د جمعې لمونځ په سارا کې کیږي که نه کیږي. علاحدت د ملایانو سره بدي ده، علاحدت د کلو بدي ده. بس خامخا وایه چې دغه پلانې خبره کمه ده، دا ډاکخانه و دا پلانې مه کوئ ظالمانو، جمعه ډېر لوی شی دی. د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې چې د جمعې لمونځ کېدی څو کسان ولو، ولې و آبادۍ ته نه ګورئ، ولې و دې خلکو ته نه ګورئ، څونه انسانان. ابله چې ملګري راته ویلې د دې کورونه په سارا کې دي، مال د اختر پر ورځ ته چش کوئ عیدګاه، ولې موږ عیدګاه له نه ځو، هم نو ته چش کوئ، بس موږ اختر لمونځ د هغه د سهار لمونځ دی، عیدګاه له نه ځئ، یا نه ځو. اوس دا به له سره کوم اختر چې سړی عیدګاه لره نه ځي، او بیا چې دا جمعه راله، د جمعې پر ورځ تا خپل 4 رکعاته لمونځ وکړي، دا د جمعې لمانځه لره نه ځي. ټیک دی، صحیح ده، په دا کلي کې نه کېږي، په بل کلي کې کېږي، ولې نه ورځي؟ څومره عجبه خبره ده، څومره لوی عبادتونه دي او څومره لوی ثوابونه دي، څومره الله راضي کېږي. د جمعې په لمانځه د الله رسول فرمایي ته چې نن د جمعې لمونځ وکړې، تر راتېرې جمعې څه ګناوې دې کړې وي، الله یې در معافوي. څه ګناوې دې کړې ولې؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي که چا 4 جمعې بغیر د عذره د جمعې لمونځ پرېښوی، نو الله پاک به دی بیا په غافلینو کې ولیکي، بیا به ټول عمر الله پاک به دته د جمعې لمونځ نه نصیب کوي. علامه بیهقي عجبه خبر را نقل کړی، ولې یو ښکاري و، د به ښکار کوئ، دی به د جمعې په ورځ ښکار لره تلی، د جمعې لمانځه ته نه درېدی، الله پاک دی او د ده خچر ژوندی په مځکه ننیستی دی، او د ده خچر ژوندی په مځکه ننوتلی. علامه بیهقي فرمایي وایي د خچر مازې معمولي قدر غوږونه ښکاره کېدل، یا یو غوږ ښکاره کېدی، چې دا به یې څه کول، دا یې د جمعې د لمانځه څخه غفلت چې دی هغه کوئ. د جمعې لمونځ څومره لوی سعادت دی، څومره لوی اجر دی، او څومره لوی ثواب دی، او څومره لویه مظاهره ده د مسلمانانو. بغیر د جمعې هغه یو کلی و، په کلي کې د جمعې لمونځ شروع سولو، چې د جمعې لمونځ شروع په سهراو کې عام طور د صفایي ډېر خیال نه ساتل کېږي، چې چیرې د جمعې لمونځ کېږي نو هلته بیا دا غسل کېږي، ښایسته کالي واغوندي، عطر مطر چې دی هغه ولګوي، خوشبو ولګوي. په سهرا کې خو دا شیان نه وي. قرار په یو کلي کې د رښتیاو خبره ده، په یو کلي کې د جمعې لمونځ شروع سو، هنو سهار وختي به ځوانان هم ولو، سپین ږیري هم ولو، مشران هم ولو، غسل وکړه، صفایي وکړه، کالي واغونده، عطر ولګوه. یو سپین سري ویلې ول خدای خو دې د ملایان جنتیان کې، ولې جاړۍ پر چی شي جنتیان کوي، ول دی ښه دا سپین ږیري را صفا خو خو د غی خیرن شان ولا که دا پېژندل کېدی چې ته دا څه کیسه ده. کور مې والملایانو ودان چې هسې د جمعې لمونځ شروع کوي، ای سپین ږیري مې را صفا کړلو، که نه یې په میاشتو غسلونه نه کول، هسې به ګرځېدل، د چا به د صدرۍ، د چا به د لونګۍ، د چا به د کپړو، د چا هسې بې بدبوی چې دی هغه تلی. الله مې ول جنتیان که دا یوې سپین سري دعا هم ډېر لوی شی دی. صحیح سلو د جمعې لمونځ د الله رسول فرمایي څنګه به یې پرېږدې، ولې به یې پرېږدې، او څومره لوی اجر دی. او بیا چې کله یو سړی د جمعې لمانځه له را روان وي، پر هر قدم الله پاک وده ته د تهجد ثواب ورکوي، د نفلي روزې ثواب چې دی هغه ورکوي. لہذا کم څوک چې مطلب د پکنیک د وجې ډېر خلک، خاص کر زموږ ملګري قندار والا، هغه بیا شوقیان دي، زموږ خلک دوی په شوق راخته کړو که نه، زموږ خلک 8-10 کسان ولاړ شي،
یو نیم کیلو مالټي و هغه مې اخیستې بس نیم سره وخورې ای کنداریان چې راغلو په دایخه مې اخته کړلو چې په کبابو یې اخته کړلو په پکنیکو یې اخته کړلو په ښایستو سلاتو یې اخته کړلو په ښایسته مایان یې اخته کړلو د جمعې ورځ دی د لمانځه والله که دونه خیال ساتي لکه د پکنیک چې خیال ساتي ډوډۍ دې څه وایي میوې دې څه وایي فروټ دې څه وایي هغه د دې هغه یو غزلچي هغه کرار ورته غږېږي دغه دې څه وایې په شوق دې خلکو اخته کړلو زموږ خلکو دا شی ګر څه وپېژندي دا خلکو والله که تصور لا کولی سو صحیح سلو نو د جمعې لمونځ قطعا یې مه پرېږدي عزیزانو د الله رسول فرمایي کم سړی بغیر د عذر درې جمعې پرېږدي الله د ده پر زړه باندې بیا مهر ولګوي مهر د غفلت ولګوي بیا به اذان کېږي پر ده به اثر نه وي جمعه به کېږي پر ده به اثر نه وي او د جمعې لمونځ به کېږي د ده دپاره به ګټه او فایده چې د هغه نه وي څومره لویه خبره ده د جمعې د لمانځه خاص کر غسل کول او بیا مطلب وختي راتلل مطلب بیان نه اچلو سوی پخوا خو پیغمبر صلی خطبه چې د هغه بیان و از موږ د بیانو خو څه نوره خبره ده نو چې ته کله د جمعې لمونځ وکړې او بیا د هغه د جمعې د لمانځه څخه مابعد ته وځې یا د جمعې لمانځه بعد ته دعا وکړې الله پاک ستا دعا نه ردوي الله ستا دعا قبلوي الله د قبولیت ټیم چې دی هغه په دغه کې ایښی دی د جمعې ورځ ده یا د جمعې د لمانځه مخکې یا خطبه یا د خطبې مابینځ یا د جمعې لمانځه بعد ها دا یوه خبره به بله درته وکړم د خطبې په مابینځ کې دعا نسته ډېر خلک لاسونه پورته کوي دا نسته صحیح سلو دا پیغمبر علیه السلام مبارک یوه خطبه ویله بیا چې لږ ښه مطلب سپین ژیرتابه ته ورسېدی ستړی به سلو نو ساتکۍ به کښېنستي بیا به ولاړ سلو ها علما فرمایي که یو سړی دعا کول غواړي په زړه کې څه ویلی سي په زړه کې ویلی سي لاس به نه پورته کوې داسې دعا به نه کوې لکه عامه دعا چې څوک کوي هغسې به نه کوې په خبره مې سر خلاص بلکل یې مه کوئ بیخي ډېر خلک موږ خطبې په مابینځ کې کښېنو به دوی لاسونه پورته کړي دعا شروع کړي داسې کول نه دي پکار او بیا چې کم سړی سنت کوي دلته خطبه شروع وي دلته د سنت په مابینځ کې بزرګان دوه رکعاته نفل ور واچوي خطبه پر ختمېدو چې دی هلته سلام ګرځوي د جمعې لمونځ بغیر د خطبې نه دی صحیح د جمعې لمونځ بغیر د خطبې نه کېږي ته په لمانځه ولې ولاړ یو سړی وایي زه سنت کوم او ته زه په سنتو کې ډېر کمزوره یم ژر نسم کولی بیا د لمانځه بعد به که نو ضروري ده چې خامخا تور ته جوړېدلی دلته امام دویمه خطبه وایي ته پر دریم رکعت پر څلورم رکعت دا تورې زده کوي هره ورځ د جمعې لمانځه ته راځو د جمعې لمونځ کوو حاضري پکې لګوو او چم مې نه دی زده طرز مې نه دی زده ترتیب چې دی هغه زموږ نه دی زده دا خبره هم ختمه شوله